پاکستان ته د ملا یعقوب صبر تمام شو. ملا یعقوب وای پاکستان په بی ځای تورونو غواړي موږ نړۍ ته بی وادي وکړي. دا چې نور یې څه ویلي او دا خبرې چیرته کړي په همدغه ویډیو کې را سره وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. دا طالبانو د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد له العربیه تلویزیون سره مرکه کې پاکستان د دوی د رژیم خلاف د بی باوري جوړولو په هڅو تورن کړی. هغه ویلي پاکستان په افغانستان کې د ټي ټي پي د موجودیت په بې ځایه تورونو غواړي نړۍ ته موږ وعده ماتوونکي وښیي. یعقوب مجاهد ادعا لري چې دوی نړیوالو سره خپلې ژمنې عملي کړي او اوس باید نړیوال پر ژمنو عمل وکړي او دوی په رسمیت وپیژني. هغه په ځانګړي ډول له اسلامي هیوادونو او سعودي عربستان څخه په دې برخه کې د مرستې غوښتنه کړې ده. یعقوب مجاهد ټینګار کړی چې د ده په تعبیر پردوی فرمایشونو ته به دوی غاړه نه ږدي او هم باز مویل شوی چیرې په خپل حکومت کې نه شاملوي. ملا یعقوب مجاهد په کابل کې له پاتېدو سره د مخکینی ولسمشر اشرف غنی د وژلو د احتمال ادعا هم رد کړي او ویلي دي چې دوی حامد کرزي، عبدالله عبدالله او نورو زیاتو پخوانیو سیاسي څیرو سره ښه چلند کړی. د طالبانو چارواکي دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې منتقدان یې دوی نړۍ او افغانانو سره د دوی د رژیم د نه تعامل ملامت لوری بولي. د منتقدانو په باور یې طالبانو د ښځو او غیر طالبو خلکو خلاف توندې پالیسۍ غوره کړې چې خلک یې دوی نه فاصلې اخیستو ته هڅولي او دا فاصلې د افغانستان په تاوان دي. دویم خبر دا چې د طالبانو د عدلي وزیر عبدالحکیم شرعي په یوه خبري غونډه کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو پر هغو ګزمو اندېښنه ښودلې چې د افغانستان په فضا کې یې ترسره کوي. نوموړي زیاته کړه چې د دوی د رژیم چارواکو د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي ټام ویس سره د دغو الوتنو په اړه اندېښنه څرګنده کړي، خو امریکایي لوری وایي چې دغه الوتنې د داعش د تعقیب او په نښه کولو لپاره دي. شرعي دې ته په کتو سره چې د طالبانو یو شمیر مشران لا هم د امریکا متحده ایالاتو په تور لیست کې دي وویل اندېښمن دي چې یادې ګزمې دوی ته تاوان پېښ نه کړي. مخکې د طالبانو نورو مشرانو هم په دې اړه اندېښنه ښودلې او ویلي وه چې د افغانستان فضا لا هم د امریکا له لوري اشغال ده.